السلام علیکم مینوالو امید لرم چې ټول به روغ یې جوړ یې او خوشاله به یئ نن د یو نوي ولاګ سره زه د خوږو ملګرو خوا ته ناست یم چې زما سه په هغې کې آصف خان موجود دی او شهزاد خان موجود دی او شاته اجاز هم موجود دی ډېر پوسټونه کیږي په دې فیسبوک باندې او ډېر اډورټایز شو کیږي د دې بلیک سکارپین په باره کې او د دې جیکوس په باره کې نو نن زه د آصف خان سره ناست یم نو آصف خان یو جیکو نیولی دی د جیکو چې کم اغستونکي دي د جیکو چې کم شوقیان دي یا مطلب د چاپکار راځي ده نو د آصف سره د دې په باره کې بس کوو آصف یو جیکو نیولی دی نو دا جیکو په باره کې به ته مونږ ته پوسونه کوو چې دا جیکو تا څنګه نیولی څه ټایم دې نیولی او څنګه پلینینګ دی د دې نیولو له جوړ کړی او اوس به د دې نه اخوا څه کوو یا مونږ له د دې نه اخوا څه په کار دي نو د دې جیکو په باره کې به مونږ د آصف نه ته پوسونه کوو چې آیا آصف تا دا جیکو څنګه نیولی او څه ټایم دې نیولی آصف خان السلام علیکم وعلیکم السلام زمارا طرف نه خو اول ټولو مینوالو ته سلام او د خهیلی پیغام دا بیګام مونږ نیولیو د شپې ها مونږ د خپل یو سټاپ د غیر تر اوت نو زمګری ناسو غب شپم لګو دا به کې دغه سټډنت لی اپیر شو ها او نو په ټیم چې ما وکړو نو لګره د سټرکچر چې کومه د قیمتي وو ها چې دا د ایکسترا مې چمچکې ټایپ مې نه نیو ها خو دا سیس لکه بریل کې لګه د قیمتي وو او ته وسو د دې جی کوس چې کم اغستون کې دي د اغیو ته تسوې نه ورکه نو هغه له خوده دا میسج ورکوم چې دغه مونږ ډیر قیمتي سیس نیولې کنه مونږ په فیسبوک باندې په سوشل میډیا باندې مونږ د دې اشتہارات ډیر زیات لیدلی نو کدا شی پر یل کې دغه خلک کلی او دونه قیمتي او خلک وجه دي لکه ایډز او کینسر د دې ډیزیز لپاره د دینه ویکسین او انجکشن جوړیږي ها نو دا خو به کې ما ډیر وی آی پی سټراکچر نیولې او کله دې هر چاته ضرورت یو پکاري ها نو زب خپل نمبر دی ډور کما غوړي زما سره رابطه وو کې 0305 5899 او 0535 تاسو دا نمبر به مونږه په ډیسکریپشن کې بیا ورکو او د دې چې کم اغستون کې دی یا د چا په کار دی نو هغه به تاسو څخه مخه را بي ته وکی وسو تاسو د څه غواړي چې مینوالو ته تاسو دا اول دی مینوالو د خیجو لګ دیو دا یو یونیک زناور دی دیو چیک کی خیر مونږ د سیمداریان نه یو نه مداریانو کار کو خو لګ دا سیس چې کم دی دا مونږ د هیومن بینګز لکه مطلب د لایف د کیر د پاره لګ دین ډیر وی پی اوریجنل ویکسین چې کوم دی هغه ته تیاریږي کنه دا به مختلف قسم کپنیو ولا علی نو دا به اوس مونږ د میډیا ته وخیو چې لکه مطلب دا خلک ویني او کړه چا مخ خو شو نو هغه به زمون سره به دی باندې کنټیکټ وکي نمبر باندې اوکې سی بای